ستر واکمن په سپیشلی نامه د غرغښ راډیو ټلویزیون قدرمن لیدونکو په سلامونه مې کوم ډېر زوره هرکلی کوم مالا دې پېښې کول خوشاله او آباد اوسئ او ځانو ځانګړې مرکه ده او ځانګړې مرکه مونږ دا پېره د هغه شخصیت سره چې ټولې هم کرکټر هم څیره هم د دې کارونو سره اشنایي لري چې ټولې پېژنې چې څوک ده خو د هغه نه وروسته چې بحث پیل کړو او یوه نړۍ مننه کوو د آرت کافې څخه چې مونږ ته یې دغسې یو ځانګړې ځای را په برخه کې چې تر څو وتوانېږو یوه ځانګړې خپرونه زمونږ د میلمه سره ولرو نړۍ مننه کوو دا چې هم لیدله ډېره ښکلې او ستړي مشې ځانګړې مرکه ده زه سایلاندې شوار یم د ستاسو په درنه چوپړ کې او راسره دروند میلمه ښاغلی احمد ولي هوتک د آزادو سیالیو اتل راسره ده دا چې تاسو یې پېژنئ یا چې څوک ده د دوی کارونه څرنګه دي دوی مسابقې مو هم لیدلې دي په ټوله کې یوه ځانګړې خپرونه دوی سره لرو هیله من یم تر پایه شېبو زما سره ملتیا وکړئ وتاسې ستړي مشې وخت مو نیکمرغه کله چې لومړنۍ مسابقه دې وه څومره سترس دې درلود چې آیا وبی بایلې یا به یې په کې بریالی شي څومره سترس ځان سره لرې ډېر زیات اعتماد میں بھرپور سنگل ریٹ کام نہیں ہوتی ہے میرا سال میں کرم سال میں بیٹا لو دس فضا والا ہے مطلب کہ تو چھ ہے زاد کے تک کچھ تاریخ کیا سال کے لیے تو خوب ہے تو فرسٹ میں سارا سال ہے جو دے لومڑے مسابقہ دے حریف سرنگا ہو سرنگا دے حریف پیدا کو دے تاریخ دے حریف سے ختم عارف می دے ایران مو پر سر پہ ایران کے وا ایران کے ارے ایران ہے وہ اٹھا نو وزن کے الگ کڑے والا وہ او تمام وزن سے بخیل نو عربیان کا والا نو کرم کرم سے مکمل نہیں ہے وہ اس کا کر سالے کی ابھی نہ مش کی او لو کا کو لو را کا کو دیکھ تو پھڑا رکھا خما وزن تین کڑے مال رہے ہیں جرمن لسی مالا کے پاس آنے ہوئے ایو میرے نگے تو پھر مختل لے مجھے ہوئے ہیں دے بحرانی او دے افغانستان تر مائن زارا کن کامرینات او دا چیزا چی چون بہتا ہوئی بگے رہے ہیں آتا مجھ بتا رہے ہیں بسی وقت پڑا جا چی ہم نے ابھی بتائی زارا رو بے دیر سر وصال میں بے دیر سر اپنے سپادا ہوئی تھی تیر نران میں تاجوبہ بیٹران میں سر اپنے سر اپنے سر اپنے سر اپنے سر من ټول سره بلد نه یم خو څو د سبو د ټول سره تحلیل کړم خصوصا د افغانستان مثال د نیوزی تاجکستان یا د روسیې تام د پرلم سې نو تام د تعلیم د امریکا په لاسه ټول کارا ته ترلاسه خو کله چې بهر په لاړې ځینې تمرینات تاسو بهر کې هم لرئ
بیا خو هغه تجهیزات تاسو ولیدل، آیا حکومت سره ونه لیدل چې تاسو لپاره همداسې یو ځانګړي تجهیزات رامنځته کړي؟ د حکومت همیشه ملاتړ د حکومت ملاتړ کو په متاسفانه اوسه ډېر کم دی، توجه په ورسکارانو کې مجموعه ډېره کمه کې د پرمټ ولني ولاتي کوم متاسفانه څه پېژ دوی په ځای د دې چې سپور د متشاو د ملاتړ وي الو زمو ته کړی دی. دوی کوم څه نه یو څو میلیونه بودجه لري، سره له دغه بودجې دې کوم سره به بارے شاید سینه دې د سوبیرانو په سره ولا سره مو نه د سو دې نه لري چې هغه د وسان بارے په ټول دنیا کې وګوره په احساس دا وړي ولې چې مونږه کا کړی دا د نورو په وړاندې کمین دې چې په خلک شاته نو دا مې چې ګوره یو تاکسي لکه مې داسې څو باندې لږ یو دغه چې ولا کې دې ماته کړي نو رسې مې چې یا کوم اپ کې یو سکارال دې چې دا دې خپل تاسې نه یو نو دغه له دا راځو دې چې اسي او دې له دا له پوجیت پوجیت یو داسې ما ته څه سم دې پیدا او بل نو دې دا نه یو کوم ته خپل دې چې مشکل لري او چې ولاتي په کوم اندازه کار دا چې وان دا وایم چې که اوس راته داسې سمارت دی نو خیالانو که زه لاسو کې دوه ته کوم څه نه ولی من تاسو باندې داسې یو تاسو هم باسته من در مخ سوای یعنی تاسو خو شخصا څو ځله د ولسمشر رام کتلي دي او د جایر یا سلسله مام کتلي دي د دوی سره به دا خبره نه شریکه کړې سال سره شریک کړې ده نو ما ته تجربه نه دا ځکه چې زه د مخه ونه شو له پخوا پرته لکه څومره لکه په کار له سپور اولمپیک او نو تر دې د جلا او اولمپیک جلا او تا کړه کوم کومه هغه اساسي د ما ته کړې چې دا تل د اولمپیک دي زه ګورم نو تاسو باندې هغه به څنګه دي که دا زلاله مې چا دا ځار وګه ټول څه څه کوم چې دا ما ته چا ویل نه دي او تک څنګه یو ژوند درلو مخکې دې چې راشي اتل شي او د افغانستان لپاره ویار نه راوي مخکې څنګه یو ژوند درلو او اوس څنګه یو ژوند دی مخکې د ملنګې ژوند ژوند دې په سختۍ سره ژوند رجوان که تاسو په دې چې دا یو او یا مزلي او یا چې کله کار سره کار کوي نه کې دواره نه دي کې دواره دا ژوند دې آ که سې ما دې په تاسو په دې کې ځات مو سره خو دا که سې نه تارې کې دا نو ته په تاسو ورکو نو دې سخت دې هم دې کې ولا دا نو ښه تاسو څه دې نو راځي چې دا مو انسان یو ښه استاد دې په تاسو اوس دې مصرو په جوان اسره دا نه لري باندې اته دې ځان ته دې چې دا نه مړه راځي مانه نو تاسو ته تاسو به تر راګرځو قدر مون نیدونکو اخواګي اخواګي خبرې زموږ دوام لري تر لاندې دا مې به تر راګرځو دام خراب است او ستړي وشي قدر مې دونکو او تاسو هم شاید چې را سره په خبرونه کې درون شخصیت ښاغلی احمد ودی او تاک را سره دی او تاک صاحب مخکې مو په ژوند باندې خبره کوله چې مخکې مو څنګه ژوند و اوس مو څنګه ژوند دی او تاسو ښه خبر ته اشاره وکړه او باندې تم خو غواړم چې د خوندور تو پاک لای وای چې هغه ژوند خوندور وکړه هغه ژوند که یاد اشاره کو اخر جان بیگم جان رو زوی بیگم جان رو واسه سر میگم اوز دست دار چه نه فرض گرد بزن ولی خم کنی نداره تریفه داره ترکی چه زد به نور هم فایده رو بکنم و نور مرک برسه او اده هم داره چه به قیف مکنم سر فایده کنم که رو چه تبایی هم مطال یا اده فرس نلو تانه بیز دید زیار و واسه مده یوره فرس اولاد رو برسه کاش دا مازه مټه دې ذکرې وکړې په دې کوم څه دې په شاته راوسته نو نو دا نه زره دې خپل دې پیدا وای نو او خان دې دا و چې کله به موږ لاس دې کله زما دې په راک چې موږ سره له ګرځې په ناو ژوند دې و په نو مينه دې دا دې خان کې دې ژوند ادا کوچ نه و زما دې و فکر را مو دا نه په تاسو په کورنۍ کې پراته له تاسو نور څه ورته کوچنی ورور دی ده خو زما خبر نه وایي چې باید ډېر تکړه ورزشکار شي بلکې ستاسو لري خو
اوس ما نه جدي کار لا نه ولا چې تر دې زه چې په دلور څخه کوم زه شپږ مو کار لا دوه شو دا زما نشه نه کوي یو سیا له مو چې وا د هغه سیا د دریو اتلانو سره وزلې یعنی د افغانستان د دریو سره چې دریو وړو کې خبرې راځي شو دنس کناکوف دا څنګه یو مبارز و چې تاسو نه توانید چې د دې په وړاندې حداقل یو ستاسو چې بدخشي و مبارز و تاسو به شخصا تاسو درې واړه تاسو ته یې ماته ده زه په دې رد سره دا وایم نه غواړم دا خلک فارم ما هغه نو مخکې لون نه ستاسو لا په سیسالې ده دا خلک دا دغه ما په دې یو د دې سامې د لوګېش یو د خبرو کوم شل وزن ته نه عادي ما نه یو یو نه کم تفاوض سره ما تاسو سره دې زه کله چې ما را به کوم دوم با سره کې زه دې په اساره سره ما تاسو کوي سره بیا نه نو تل چې ما خاص نو دې کوي په تاسو باندې افزاس کی ته نه اره سو او وخت ښکار دا کله وخت ښکار دا په دغه ځا باندې سره سره او انسان خپل سره او باندې سره دښمن نه کوم چې هغه ته بیا هم څه خلک یعنی غواړي چې بیا هم یو سن سره یو سره ولري دونه مثلا چې قوي ده او په دونه مثلا کله چې ما سره یو سره او هغه وخت کې ما ورته چا په واره نه ویل دا د نو زل نور دې چې دا یو کې چې دا نو دا او ښکار نور اچا پر سره به خوب نه کړ او دا زم په یو کله چې چمتوان سره کوم دنس کنه کوف دې څنګه پیدا کړ یعنی څنګه یو شخصیت وو څنګه د دې یو قوی توب او مبارزه مو څنګه یو ازیا کې پلان ما پاید نه کلوب کړل دا غوړې د مې سپیته وا چې سې کې چې ته به ما سره نکړ دا سازمان مو جوړ کړ ما ته دې اکثر لږ د ما سره ته وی چې تاسو څنګه سفر کوي نو کو چې نه نه ما دې پاید سره وکړ ما اوبې کې ځان سره لیدل دي او چې ستاسو سره لیدل دي دا دې کې انسان دی زه دې کولای ته یو مو نو نو باندې ټول کې اساس د مفهوم نه لګي ساده سټایل لري اکثره ته روسانو موږ څو نو پرته دا وړاندې موږ چا سره ولای تر وي دي تاسو دې هغه کیسه دې زړه ته سره ماچ کې لیکو نو سره څه وسی دا اکثره چا نه لاره سره دي نو نو خو ښه سالو مو مبارزه نه چا کته نو تاسو دلته کوم لوغړی زمون چې دي کله چې مسابقه کې بریالي شي ځینې حرکت کوي او ځینې مغرور شي هغوی څرنګه کس ول هغوی څرنګه هم کسان دي چې کله مسابقه کې بریالي شي یعنی څرنګه خپل د هېواد لپاره یا خپل خلکو لپاره څرنګه داسې نه کول کېږي هغه مخکې مې بله غواړه دې پرېزاسات راوالې بل زه مثلا افغاني لوبغاړی زده کړم چې دا فایټ دی دا سات هم دې ټیټه ده چې دوی د فایټ یا د فایټ دې کوي نه بل دا هرڅه چې څه لازم نه چې په پاپ ته د افغانستان دی کله چې دلا سیا سټیک نو زما په وته چې دی پاندو سپېته یوان دی سره په لای کې یو وخت سازمان یو وخت سالو بیا د دې حرکت ته ځو کوم چې تاسو دا لازم نه پېټ کړو بل دا کوم حرکت چې دې کې دې دې کار باندې راتون کې لپاره څه پلان نه لري سخت تمرین کو او دې سره د کوم څه ولا نه نو سلام باندې چې سالو یعنی کوم سیال سره غواړی چې دا ځل یو انسان خبره کوي دا ځل کوم چې مو وایي دا زما د سره وګ کوله نو ما او هغه په چې په سره سره وګ نو یو چای دا سره ته چې هغه مو باندې سلام کوي کړي نو دا ځل ورځ دا کوم وړاندې لري کوم انسان بل یو شخصي پوښتنه ولرم تاسې خو ځوان کې ما یې شوی ځل کوم انسان وایي د دې زړه د سره د دې ملګری مې چې مې د باندې له وټه دا راځه ساسته چې ته په واده لرم که سره یو ځای ستاسو سره ټول چې څه ته شخصي ژوند کې پر ځای مې انسان او شخصي ژوند کې به څه انسان دا شان ته کې کوم هغه به سي نه لري خو زه چې یو کلک مې له وطن سره د مو سره نه لرم چې مو د وطن وخت دې زړه لري او ټول سره دې سره نه لرم او و تاسو په تاسو باندې ولې بریدو شو یا دا تاسو قضیه مو چې ویل نه یاخه و انا تر دې راغلم مو را کوم چې نه مو پرې ما باندې بدلو چې ریس د جوج مو نه راځه ریس د جوج مو نه راځه او زه یې وایم چې دا خلاره نه
جورج منیا چون در تیلو در ملیم بیتر پالو بس پانا پیدا نسون او برید ولی بسو یه لغت دیگه او چه زه سبا بس کاو ترا وردم نو دیر بیو سلیم در بیو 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 سبیا هم ما پلان کره و امریکا تا و کانادا تا و نتا پا جرمنی چه دیر سیل هم بیو سلیم لرم زیلا سلیم پاتی کرم او دن آخ خلق ویچ در افغانستان دیر بیو بیرخ بیو بران در افغانستان در افغانستان در افغانستان مسکات خونه نو د غرغخ رادیو تلویزیون مینوال او د خوست ولایت وګړي دمګړی تاسو ګوري څه پیغام لري ورته د ټول ډېر زړه خوشاله اوسئ وخیم زه د خوست ولایت په ډولو به په دوو خاطرو سره بېرته راستون شوم او زه بیا ډېر غواړم انشاءالله ژمنه کوم چې بیا به هم راځم بیا به خپلو خلکو سره خپلو ځوانانو سره اوسېږم او څه شپې به تېرومه او خپلې فضا خپلو غرو ته به زما خوند راکړ نو ټولو ته د بریا هیله کوم او مختلف دا ده چې تعلیم خوافکر مننه مننه قدرمن لیدونکو دا وه زموږ د دې اونۍ خپرونه تر بیا مو په پاک الله